دا مس شروع کړی دی مړا تیرے لیے پختو لگاو یا یو سړی او ښځه مړه شو نه بس په درېیم ورځ یې قبر ته ناستو ببوزې وته خو یو کس پرې راغی وایي خدای دې بېښو بس راسه کې وایي موږ دې په ژوندینو تنګ دو ته په مړینې ببوزې وې وایي دې ښځې مې راته نصیحت کړی و چې د قبر خاوره مې نه وچه شوي نو بل واده به نه کې دروجو نا پس تھے گا نا سلو چتی گی راہ لسے گی بکرے دنیا کی دم پٹو لار میں ٹالے ارزان بوتان دا والما پیاده راوته ماته د مرګری خواله زی گاډه دی رئیس ته دا خو بدل تیلو تبایی وکي خدای دې جولې ته وګوره چې پرشکو کې ګرځي یار دا زستا سره زمم نزت ته په دې گاډي کې وزکې نه سم په ما ورغتا یی راځي تیل به انتهایی ها په ما داس چل کی کیو نیم ټیم کې کنا ها چې आवाज اور مو انسان نه تنخ کوي نو مړه دا څنګه کله چې په موبایل خبرې کوم مړه اوس مړه دی مریض ته می دوا لیکل واغې خو سر هلو هلو سلام علیکم ډاکټر صاحب وعلیکم سلام دا د ما دې کوچنی بچونی تیل شکلی دی تیل حویلې کی تاوی کی راتاوی کی گرد منډي واخی منډي بس پتا خدا بل زلیم پیسی پاتی دیس چالو کوئی تشویش خبره نه دا بس هر وقت چه دی ماشوم تیل خلاص شو خپلا با او دریگی دسته تا روی پس کلا سپین زدو که بی او لاز کی سادر نی ولی او بلکی لرو که بی یما پختن دا پختنو سرزم وای اغیار چه دا دو زخ جبدا زب جنت تد پختو سرزم یو مولا خیرات لتل نو پینډه کې ناستو نو د چرګ د پتون چې کم دی دا بل طرف ته راغلو نو دا ماجمه تا وکړه امر ګره او ته قاری سی بوی دا ولی وې خپې قبلې تعویزه کا ایکسکیوز می میم آپ سے ایک کوشن تھا کیا ایک اور ایک تین کیسے ہوتے مطلب میں کچھ پتہ نہیں چلا ایک ون پلس ون تین کیسے ہوتے
ایک اور ایک کو پلس کرتے تو تین ہو جاتے ہیں. ایک اور ایک کو کیسے پلس کرو گے؟ دو ہوئے گا. مطلب ایک کو اور ایکسٹرا دو کو پلس کرو گے تو ایک اور ایک ون پلس ون تین کیسے ہو؟ آئی ڈونٹ نو. نہیں والے پکا؟ ہاں سمپل ہے. کیسے؟ غلطی سے. سدا لانتا مالا خوب ناراضی کٹ میں ابا سدا لانتا.